Din regim ce în pace cum political engineering și cum se le mod jabur și ia va غیر ce وجه عمران خان ارس شو بدا ملک چ کوم چادر او چادیواری پا مالی وشوا دایینو ر قانون وایلیشن وشو دغه خلاف د مو تحریک شروع دی او دغه مقصد صرف او صرف بدا ملک حقیقی ازادی دو دایینو د قانون حکمرانی دو دا عمل چ کوم دی دا بیا این راوند دی پدا کی چ کوم دی نہ این شتا نہ قانون شتا نہ پک انصاف شتا عدل یا مفلوجه دو وزیر اعظم مفلوجه دی پارلیمنت مفلوجه دی دی عوام حکومت یو کوشش وکړو په 2 فروری باندې دی بدلون باغی کېم دی فارم 47 چکم دی په وجه باندې په پارلیمنت کې هغه خل روغلل چې اٹاوټ دی لہذا نن دی موږ دغه جلسه مقصد پر عمل کې دایینو د قانونو کمرانی و د عمران خان رهایی د موږ اسلام آباد یا کتباغ لروانی او موږ ټول ملک عوام له دا اپیل کوو چې دا کوم تحریک شروع دی دا تاسو د پوره دی تاسو د بچو د مستقبل د پوره دی پر عمل کی حقیقی آزادی دے پر پتا کی سم وخلو او چی دا کم ظلم و جبر دے او حکومت طریقہ ری شورا ولے شو دے دو سمر مخالفت کا ولے شو دا دے توسو زمواری دو دا ملک دے توسو دے دا پارلیمنٹ دے توسو دے دا سمر گورنمنٹ سرمنٹ تی دا دے توسو نوکاران و خادمان دی لہذا پر عمل کی دے حقیقی آزادی دے پر خپل کردار دا گورا مو خپل تحریک چلو حکومت دے کے سٹیٹ دے یو غیر قانونی عمل چکن دے حصہ جوڑی گی و مگ روی سوروی نو ادغی خلاف مگ دا تحریکم چلو و ادغی مگ خلاف ہم انشاءاللہ مگ برا انتظام کرے دے مگ بے انشاءاللہ بیری رمی سے کہو مگ بے رکاوٹو نہیں سے کہو و دے خان پکال بولے مگ چکن دے و دے کتباغ لازوان رسو